چاول معصوم بچای دا کله معصوم بچای پیدا سی د اول مور څخه دا د سرو چاو کاړه سری چای ورکه جگہ چې معصوم کړه شي لا اول پیدا سلای تنکای د بل خوراک نسی برداشت کولای بیا مور څخه دا خپل په ورکه خپل په نه علاوه کړه چای بل په نسی برداشت کولای بچک ټیم پورې مور په هغه کړه چای خوري چکلا چلو پینجو میاسو سی لالچ سترسی بے مور چکما دا مٹا مٹا پر نرم خوراک باندے خپل بچای روزدہ کئی لا چای چی بسکوٹو تاولی کی لا نرم غذا چکما دا معصوم کڑاچی تا بیاور کئی پکاشک باندے دا معصوم کڑاچای مٹا مٹا پر خوراک باندے روزدہ کی رہی چھٹیم بے نور تیر سی د مشروم کراچه مټه مټه مور په مړی باندې روزدای کوي وړې خولې ورکوي یا پوه شو تا چې کومه ده وړه کی هغه ورکوي نو دا یو مثال علیمانو پیش کړی ده چې دا مور خپل بچی سره حکمت حملی کوي چوره خواري ورسره کوي چوره حکمت ورسره اپناو کوي چې اول معصوم بچای دا کاړه ورکوي سری چای د خپل پي ورکه چټ ټیم پورې پي ورکه بل چا پي نه ورکه جناور پي نه ورکه چې مور ته پته ده چې دا ټیم د دې مشوم کاش دغه پي ده دا چې ټیم تیر سي د مور چکم د خپل پي مټه مټه پچې منې کوي په نرم خوراک باندې روزدای کوي دا نرم خوراک باندې روزدای سي د مور مطلب په مړې باندې روزدای کوي فرمائے چونکہ اسلام ابتدا دور سے اللہ کریم ڈائریکٹ چکمدا دا سے مسلمانانو تا حکم نور کا اولائے کہ تاسو باندې سیخ جہاد فرض دا سیخ جہاد کو نن اللہ پاک چکم دا اللہ پاک اول مسلمانانو ذہن جوڑا اولائے کہ دا مشرکان نفرت کو دا غیر مسلم دی دب یو حکم تو ٹیم پورے وہ دب اللہ پاک بل حکم راوڑائے دب اخ ٹیم پورے حکم وہ دب بل حکم راوڑائے نو چاکم حکم با اول تیر سلائے آتا منسوخ ویلے کیری چاکلا با نوائی حکم را لائے آغا ناسخ ویلے کیری او قرآن چھے شراب پو حوالے سره چې شراب الله پاک اول سیخم دی حرام کړي سیخ شراب چې شراب بس حرام دی چونکه عربو خلقو شراب عادت جوړو شراب د استعمال اول ها بس یو شی عادت جوړي د سیخ له عادت نسمنه کولای